د پاکستان په کراچۍ ښار کې یو چینایي وګړی وژل شوی. سلام ستړي مشئ، وخت مو په خیر. که غواړئ پوه شئ ویډیو تر پایه وګورئ او زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ. پولیسو د ازادي اروپا ازادي راډیو مشال راډیو ته ویلي چې په دې پیښه کې چې پرون چهارشنبه وشوه، دوه تنه نور ژوبل شوي دي. یوه پولیس چارواکي اسد رضا وویل حمله کوونکی د یوه ناروغ په جامه کې د غاښونو یوه کلینیک ته ننوتو او سمدستي یې ډزې پیل کړې. د پولیسو په وینا درې واړه چینایان له تیرو دیرشو کلونو راهیسې په سند ایالات کې اوسېدل او د پاکستان طبیعت یې اخیستی وو. تر اوسه کومې ډلې د دې برید مسؤلیت نه ده منلی. دا اوس زموږ د دې وخت خبر. تر بیا هم ښې چارې.